خو لکه چې وګورو چې ستمبر 1965 کې یو تاریخي مارکه شوې ده چې د انډیا د پاکستان باره کې خبرټل شوی دی او دې کې موږ پته حاصل کړې ده. دې باره کې خو ډېرې زیاتې خبرې دي خو مختصر به دا ووایم چې لکه زموږ آرمي چې دی نو هغې له موږ توړ جواب ورکړو. په هغې کې ښه تاریخي کسان لکه شهیدان شوي دي لکه تاریخ شته دی میجر عزیز بټي شهید دی، راشد منهاس دی او داسې نور بلاشه شهدا دي چې خپلې وینې توی کړي دي. نو دې چې ستمبر باندې لکه موږ ته هغه تاریخ رایادېږي چې کوم لاور باندې انډیا حمله کړې وه او هغې هغه چې کمپلینینګ و منصوبه هغه زموږ آرمي چې دی نو د هغې موږ توړ جواب ورکړو. نو بس زه به دا ووایم چې پاکستان آرمي از د فاست ریټډ آرمي ان د ورلډ پاکستان. او چې کومه دغه نه په 6 ستمبر دا خو زموږ یو داسې ورځ ده چې په دې ورځ باندې زموږ مشرانو زموږ د قوم بچو زموږ رونو بایګانو ډېرې غټې قربانۍ ورکړې دي او دا د هغې نه وروسته موږ ته د پاکستان حاصل شوی دی. نو موږ د خپلو بچو ته یوت ته او د ټولو خلکو ته دا پیغام ورکوو چې یاره د 6 ستمبر د ورځو تقریبا چې دا زه به دا ووایم چې باید دا هر یو سړي ده موږ هر یو کس له دا مناول پکار دي کم از کم د دې اظهار کول پکار دی وای چې په دا منګه د پاکستان چې منګ له دا یو دومره ښایسته وطن منګ له الله تعالی را کړی دی نو دې لپاره چا قربانۍ کړي دي او دا 6 ستمبر منګ په هغه شکل مناو چې وای د هغې منګه د هغه شهیدانو د هغه رونو خپلو رونو بایګانو اظهار وکړو. بس ډېره ستمبر چې کنه دا زمونږ ډیفنس ډے دی چې زمونږ آرمي زمونږ د پاکستان خواږو ځوانانو ډېر غټې قربانۍ ورکړي او د خپل پاکستان لپاره د غټې قربانو نه چې ډیفنس ډے موږ مناوو ډېر نرتوب یې کړی ډېر بهادري کړې ده زموږ د بارډر او زموږ د پاکستان لپاره خوږې قربانۍ ورکړې دي او موږ یې محفوظ ساتلي یو. همدغه رنګې زموږ آرمي چې کومې خوږې قربانۍ ورکړې دي د هغې په حواله کې زموږ 6 ستمبر مناوو. اگر چې زموږ حکومت دا چوټي ختمه کړې ده او هم په دغې بابت کې موږ په 6 ستمبر باندې دا یو ریلي غوندې کې ارګنایز کړه او موږ په خپل د سپورټس ګراوند کې تاسو په شاته بیک سایډ ته ښکاري چې موږ په فوټبال په ګراوند کې د صفایۍ یو مهم شروع کړو چې انشاءالله موږ به د څنګه چې زموږ ځوانان مخکې قربانۍ ورکړي آرمي والا قربانۍ ورکړي دغې په بیس باندې چې موږ به تکړه ځوانان په دې ګراونډونو نه اوښکو او انشاءالله خپل بارډر ته د خپل آرمي هم دغې قربانو دپاره دغې ډیفنس دپاره به انشاءالله موږ تیارو دې ګراونډونو نه او دې پاکستان د غرونو نه او دې پاکستان د کلو نه. تھینک یو. سلام. بسم الله الرحمن الرحیم. 6 ستمبر 1965 چې دا هغه ورځ ده 6 ستمبر چې په دې باندې زمونږ دشمن ملک بھارت چې دی موږ ته بغیر څه اطلاع بغیر څه خبره پاکستان باندې اچانک حمله کړې وه. زمونږ قوم چې دی زمونږ قوم پاکستان چې دی دا یو ډېر زیات نر او بهادر قوم دی او ډېره دلیري کړې وه. په دې کې چې دی زمونږ پاک فوج پولیس رینجر ټول لکه هرې محکمې لکه ډېره بهادرۍ مظاهره کړې وه او هغه چې دی د هغې حمله چې دی هغه مونږ پاسپا کړې وه هغې له مونږ شکست ورکړو. هغې تقریبا 12 ټینکه په پاکستان کې پرېښودل وتښتېدله او زمونږ په هغې کې چې دی لکه د هغې کې د هغې لا ډېر زیات نقصان مونږ ورکړو. نو موږ له په کم از کم زما د صوبایي حکومت ته وفاقي حکومت ته ټول صوبایي او وفاقي حکومت دواړو ته دا خواست دی چې موږ کومه هغه شهدا یاد کړو. میجر راجا بټي شهید شو، لالک جان شو، یا د عاقب وروسته چې کوم شهیدان شوي دي چې هغوی د شهدا چې دی شهدا او هغه قربانۍ چې دی هغه موږ یاد ساتو او د دې لپاره د هغې بچو د هغې کورونو ته لړ شو او هغې سره اظهار همدردي وکړو. او دې نه علاوه انشاءالله زه دا غواړم چې زمونږ هغه سیاستدانان دي او هرې پارټۍ چې زمونږ عمل چې دی یو شي او زمونږ عمل چې دی په ترقۍ باندې روان شي دا یو ښه خبره ده. دې دپاره چې دی زمونږ که هغه نوجوانان دي که هغه لوی دي واړه دي سیاستدانان دي دې دپاره اتحاد او اتفاق ضرورت دی او موږ ټول له پکار دی چې موږ یو اتحاد او یو اتفاق سره دلته پاکستان جوړ کړو او خدای پاک دې زمونږ په ملک کې امن راولي. او دې باندې کړو او دا چونکې دې خوا چوټي ختمه شوې ده
زموږ فوجیانو ډېر قرباني ورکړې وه او زموږ د ینګ جنریشن د دې څه معلومات نشته خو چونکې دا چې دې میډیا په ذریعه باندې بیا بیا کی دوراویږي هغې ته معلومات کېږي